بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون سورة العنكبوت یوستم شپارہ آیت 51 یو پنځوستم په دې آیت باندې دوه ورځې لږ تفصیل شو لږ تفصیل پنن نور کو ان شاء الله امتحانات د مؤمنانو بیانېدل چې امتحانات دا به در باندې راځي خامخا په امتحاناتو تکلیفونو د انبیاء علیهم السلام درجه اوچتېدله زیات تکلیفونه مصیبتونه امتحانات په هغې باندې راغلي وو ام المؤمنین عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي دا څومره تکلیفونه مصیبتونه امتحانات چې په موږ باندې رااله کدا په ورځو راغلې وې نو ورځو نه با شپې جوړې شوې وې دونه تکلیفونه پای باندې راغلي وو نبی علیہ السلام یو ځلې د بیت الله شریف کوټې تر ډډه لګولې وه او ناستو صحابي راځي ورته وایي چې مونږ ته خلق بدر دی وایي بخاری شریف کې دا راځي او شیخ العرب والعجم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ امام محمد طاہر نور اللہ مرقدہ دا واقعہ د 1983 په دوره کې د سورۃ البقرہ آیت 214 باندې بیان کړی دا قائد محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتهم ایم اکثر دا بیانی بخاری شریف کی راضی نبی علیہ السلام بیت اللہ شریف ته ډډه لګولې و ټیکې لګولې و صحابي راځي حضرت خباب رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ السلام ته فریاد کوي چې موږ ته خلق کنزل کوي وای مو نبی علیہ السلام رانیخ شو کېناستو خباب رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل چې وا خباب ته په دې خبر شوي تا ته خلق بدر دی وای ته پوهه نه چې په خوانو حق پرستو ته ډوغل به وته کنه سو کنه به کنه استلا عربه به سر د پاسه کې خدا او دوه ټوټې به کو فما يسد عن سبيل الله او دې خبر واغه اي نور استکړي تا باندې حباب رضی الله تعالی تا باندې سره غلي قرآنم داوی چې جنت ته وتځي خدا باندې و تکلیفونه راځي تاسو خیال دې چې بندا تکلیفونه او مصیبتونه دا باندې راځي تکلیف پر راځي مصیبت پر راځي ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم سورہ بقرہ کی وہی آیت 214 کی آیا گمان کوي تاسو چې داخل بشئ جنت تا او تاسو باندې به تکلیفونه نه راغلي لکه څنګه چې په خوانو باندې راغلي وو خلا من قبلکم تاسو نه مخکې تیر شئ
تکلیفونه مصیبتونه به در باندې راځي دا به برداشت کې سورہ عنکبوت کې نننی سبق آیت 51 کې وایي اولم یکفهم انا انزلنا علیک الکتاب یتلی علیہم آیا کافی نه دی دیلا قرآن چې په دې باندې لوستل کېږي دا قرآن کافی دی دی امت پر الله دا قرآن نه لګلې دی الله په دې کې رحمتونه دي ان فی ذلک لرحمتن یقینا په دې قرآن کې خامخا رحمت و ذکر لقوم یؤمنون او پندو نستر پانا قوم مومنانو ان فی ذلک لرحمتن یقینا پر قرآن کے خامخا رحمت دا قرآن تعالی عقیدت و توحید بیانی ان فی ذلک لرحمتن یقینا پر قرآن کے خامخا رحمت دا تعالی تابعداری د نبی علیہ السلام خی من یطع الرسول فقد اطاع الله چاچے تابعداری وکړه پیغمبر علیہ السلام فقد اطاع الله بتا کی سره د تابعداری وکړه الله سورہ نساء کی اتم آیت کې وایي دا قرآن رحمت تعالی تابعداری خی د نبی علیہ السلام من یطع الرسول وقد اطاع الله چاچے تابعداریوں کا د پیغمبر علیہ السلام وقد اطاع الله بتا کی سلام د تابعداریوں کا دا اللہ دا قرآن رحمت پر قرآن کی رحمت ان فی ذلک لرحمت یقینا پر قرآن کی خاص رحمت بیان دا رحمت دا قرآن رحمت یہ قرآن کی رحمت یہ قرآن کی تعالی تابعداری د نبی علیہ السلام بیان نہیں کہ تابعداریوں کا نبی علیہ السلام سورہ انبیاء کی یوصل وما آیات کے اللہ وی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اور نظر لگلم تعالی الا رحمتا للعالمین مگر رحمتا پارا د مخلوقاتو رحمت تارا لگل رحمت دی قرآن رحمت وما ارسلنا کونیرا لگلم تعالی الا رحمتا للعالمین مگر رحمتا پارا د مخلوقاتو اللہ وی زما رحمتو ندی پدی امت باندی اللہ سورہ انعام کے دولسم آیات لگو گورا کتب علی نفسه الرحمہ مقرر کرے دا اللہ ذات قلمانی مہربانی اولا کتب علی نفسه الرحمہ مقرر کرے دا پاکپل ذات باندے مہربانی اولا حدیث قدسی کی رضی سبقت رحمتی غضبی زما رحمت دن میں سے دے زما پا غضب باندے انسان استا وجود زما رحمت تے زما رحمت تے استا وجود کتب علی نفسه الرحمہ سبقت رحمتی غضبی مقرر کرے پذات پل باندے مہربانی اولا دا قرآن رحمت تے پر یہ قرآن کی رحمت تے پر یہ قرآن کی بیان در رحمت تے کتب ربکم علی نفسه الرحمہ بیا سورہ انعام کی بیا ہوئی آیت 54 کی دو سلو پندرستم کی کتب ربکم علی نفسه الرحمت مقرر کرے دے اللہ کتب ربکم مقرر کرے دے رب تاسو علی نفسه الرحمہ ذات پل باندے مہربانی اولا سبقت رحمتی غضبی اوڑم میں سے زما رحمتا زما پوزم باندے دا قرآن رحمت پر یہ قرآن کی رحمت پر یہ قرآن کی رحمت دا قرآن رحمت دا نبی علیہ السلام غلی گل دا رحمت
وما ارسلناك الا رحمة للعالمين اور نظر علیہ کرم تعالی مگر رحمت مہربانی دا پارا دا مخلوقاتو ټول انسانیت دا پارا رحمت سنگ رحمت پدی امت باندی عمومی عذاب نرازی دا امت اللہ تباہ کئینا پخوانو امتونو بچے شرکو کو دا انبیاء علیہ السلام نا فرمانی بے اوکلاو اب اللہ تباہ کر دا امت اللہ نے تباہ کئی وما ارسلناکا الا رحمتا للعالمین اور نظر علیہ کرم گا تانرو مگر رحمتا دا پارا دا مخلوقاتو کافرانو نا رحمت مومنانو نا رحمت کافر کو کفر کئی مشرک شرک کئی دا امت اللہ نے تباہ کئی دی امت اللہ محلت ور کئی سنگ جی پخانو بان بے عذاب راو سے تباہ بے کر آغا سی دین تباہ کئی لیکن سورہ فاتحہ دوستم اسپارہ اخیر 45 نمبر آیت کی ہوئی وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى کنی ولی اللہ خلق لنا پا سبب دا عمل ددئی پخوانو متن بشان افور انتباہ کولے ما ترک علا ظہرها نبا پریخے پا مقدد مکبرنی من دابت نسو زندن سنو تباہ کری بیو کافران مشرکان پشان پخوانو ولیکن یو آخر دا امت پہ ختم کرو چی مشرکان سے شرک کرے ولیکن یو آخرهم لیکن تو کئی دئی لنو الى جل مسمى نیٹے مقررتا ان فی ذالک لرحمتا اللہ پنے قرآن کی خواہ رحمت بدے کے توحید دے دا رحمت بدے کے تابداری دا نبی علیہ السلام نو دا رحمت بدے کے را لگل دا نبی علیہ السلام دی دا غراتن دا رحمت وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اور نرہ لکلم تعالی مگر رحمت فرد مخلوقاتو ان فی ذالک لرحمتا یقیناً پدی قرآن کی خامخا رحمت انسانا تو سمرا غور امتی آخری امتا دا غور دے دا بہتر دے اور دی امت اللہ وی سورہ آل عمران کی یوصل لسم آیات کی کنتم خیر امت اخرجت للناس تاسو بہتر امتی رالے گلی شیوئی دپارا دا فیدے دا خلقو رالے گلی شیوئی دپارا دا فیدے دا خلقو دا نبی علیہ السلام راتل دا رحمت وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین نیرہ لگلم گا تعالی مگر رحمت دا فرد مخلوقاتو رحمت لفظو دا قرآن کی دو کم شپیتر دل ذکر کئی بغیر دا الف لامنا رحمتو نبی علیہ السلام تعالی وی سورہ آل عمران کی آیت 159 کی یوصل یوکون شپیت کی فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ پس پر سبب دا رحمتو دا طرف دا اللہ نو لنت لهم تنرم سے دیتاو تا اللہ رحمت رو لے گلو تبانی اللہ رحمت کنو تالا اللہ رحمت رو لے گلو تنرم سے دیتاو تالا اللہ قرآن رو لے گلو تالا رحمت رو لے گلو قرآن رو لے گلو رحمت رو لے گلو قرآن دا رحمت سورہ بنی اسرائیل گورا پہلا سمجھ پا رہا سالور دلے پکی ہوئی دی دا قرآن رحمت سورہ بنی اسرائیل پہلا سمجھ پا رہا آیت نمبر 78 آیت نمبر 82 گورا اولو دا قرآن رحمت دا قرآن شفانو اللہ ان فی ذالک لرحمت سورہ عنکبوت ننی سبق کوئی ان فی ذالک لرحمتا یقیناً پدی قرآن کی خواہ رحمت سورہ بنی اسرائیل آیت 82 کی ہوئی
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن أرالكم القرآن ما هو شفاء بديك شفاء بديك علاج بديك شفاء دروحاني بدن شفاء بديك علاج دروحاني بدن علاج ظاهري بدن علاج وننزل من القرآن ونعليكم القرآن ما هو شفاء بديك شفاء علاج ورحمة للمؤمنين ورحمة الفرد المؤمنانو ورحمة الفرد المؤمنانو زاخلو کله خوش قسمت خلق دي 50 کالو شو دا رحمتونه پکې وريږي د قران بیان پکې کېږي رحمتونه راوړيږي هغه څوک درې رحمتونه په وريږي د الله کتاب بیانېږي کڅو کویخته رحمتونه په وريږي د الله کتاب بیانېږي قران بیانېږي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين أنا لكم القرآن أجبرك شفاء علاج ورحمة للمؤمنين ورحمة الفرد المؤمنان كسوكو ددي أو كويت رحمتنا بوريگي قرآن بيانيگي 50 کالو شو دا رحمتنا را وريگي قرآن پہ بیانیگی کودنے او کویختے کولاد او کناستے قرآن بیانیگی وگنو تے آواز رازی رحمتنا پہ وریگی وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ورحلكم من القرآن آج بديك شفاء علاج ورحمة للمؤمنين ورحمة الفرد المؤمنان ورحمة للمؤمنين ورحمة الفرد المؤمنان ورحمة للمؤمنين ورحمة الفرد المؤمنان ورپسی بیاو قرآن سورہ بنی اسرائیل 86-87 ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك ولئن شئنا او کچر خوخوین زمونگا لنذهبن بالذي خاقاب وزمونگا ومخلونگا کتاب اوحینا الیکا یویکمگا تاتا دا قرآن رحمت تے ثم لا تجدو لکا بیاونمو متزان لنا بیہی پدی بانی ثم لا تجدو لکا بیاونمو متزان لنا بیہی پواپس کلونو قرآن بانی علینا پم بانی وکیلا زمان الا رحمت من ربکا إلا استثناء منقطع إلا بمان لكن إلا رحمة من ربك لكن منغا پریخد قرآن رحمت دا طرف حضرتانو دا رحمت متانو نخیستلو إلا رحمة من ربك مگر رحمت دا طرف حضرتانو قرآن رحمت إلا رحمة من ربك مگر رحمت تے طرف درمستانو نبی علیہ السلام ناتل دا رحمت تے وما ارسلناکا الا رحمت للعالمین سورة الانبیاء کی یو سلوم آیاتو وما ارسلناکا الا رحمت للعالمین اور نیرہ لکلم گا تالا مگر رحمتو دا پاراو دا مخلوقاتو دا قرآن رحمت تے الا رحمت من ربکو لیکن رحمت تیرا قرآن تا طرفا درمستانو نبی علیہ السلام راتل دا رحمت تے دا قرآن رحمت تے و دی قرآن کی رحمت تے بیان دا رحمت تے ان بی ذالکا لرحمتانو نننی سبق وی ان بی ذالکا لرحمتان یقیناً پا دی قرآن کی خواہ رحمت تے یقیناً پا دی قرآن کی خواہ بیان دا رحمت تے تعالی رزق در کئی دادا اللہ رحمت تے اکور سورے بنی اسرائیل اور پسے اکور بیا آیت نمبر 82 کی اول ہوئی
وما أرسلنا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين اور علیکم گل قرآن نو آجید پریکی شفا نو ورحمت للمؤمنین اور رحمت ترپانا دا مومنانو 82 نمبرات کی ہوئی الا رحمت من ربک مگر دا قرآن رحمت تے درمستانو لیکن اللہ را لگلے قرآنو رحمت من ربک دا رحمت تے طرفا درمستانو دا قرآن رحمت تے دا مربانی نو الا رحمت من ربک لیکن رحمت طرفا درمستانو دا قرآن رحمت دا قرآن مہربانی نو الا رحمت من ربک لیکن رحمت طرفا درمستانو 82 آیات گورا سورہ بنی اسرائیل کی دا قرآن رحمت دی قرآن کے بیان دا رحمت قل لو انتم تملکون خزائن رحمت ربی اذن امسکتم خشیت الانفاق وكان الانسان قتورا قل ويتا لو انتم كشرتاسو تملكون واقدار سي خزائن رحمت ربي دخزانو در رحمت در زمانو دخزانو در رحمت در زمانو اذن پداو کنام سکتم خاقا بنکری بویتاسو دا زمان رحمت تقسیم در رحمت دا خزانو زمان خشیت الانفاق دیر دا ختم دونو دا رحمتنا ما ختم شی ذکا وکان الانسانو قطونا او دا انسانو بخیلون کہ اللہ اختیار ورکڑے دا انسان تا چرا رزق تقسیموا پری خلقو نو اذن لم سکتم خاقا پداو کی بنکری موتانسو خشیت الانفاق دیر دا ختمی دونو دا با ختم جی اللہ رحمتنا پخلا تقسیمی خزائن رحمت ربی خزانی دا رحمت رب زمان دا قرآن رحمت دی قرآن کی رحمت ان بی ذالک دا رحمت بشک بری قرآن کے خواقا رحمت خواقا بیان دا رحمت نبی علیہ السلام تا اللہ فرمائی سورہ شورا 30 سپارہ آیت نمبر 52 کی وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ ادا قرآن رحمت بجی قرآن کے بیان در رحمت نبی علیہ السلام تعالیٰ ہوئی وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ سورہ آزبان ام دارنگی ہوئی کمگا تاتاو روحا من امرنا دا قرآن پوکم زمگا دا قرآن ستاروانی غزانو روحا من امرنا ما کنت تدری تنپوئی دلی مل کتابو چسرنگی بیان دا کتابو ولیکن جان ولل ایمانو تنپوئی دی چسرنگی بیان دا ایمانو ولیکن جاننا نوران لیکن ظلم گنی قرآن درنا کتاب دا قرآن درنا کتاب دے بلی قرآن کے بیان در رحمت دے دا قرآن رحمت دے ان بی ذالک لرحمت یقیناً پدی قرآن کے خاقا بیان در رحمت دے داخل و خلق خوش قسمت دی سار وقتی پہ دا اللہ رحمتنا را وریگی دا اللہ کتاب پہ بیانی گی رحمتنا را وریگی داخل بالا پدرس باندی بالا شو داخل بالا پدرس قرآن باندی بالا شو پنیزی علاقہ کے ٹولو کلو باندی آلا شو دا اللہ کتاب پہ بیانی گی اللہ رحمت من ربک ان بی ذالک لرحمت یقیناً پدی قرآن کے خامخا رحمت خامخا بیان در رحمت دا امت بہترین امت دا اللہ رحمت پدی امت باندے دا قرآن اللہ دی امت ترہ لے دے دا اللہ رحمت نبی علیہ السلام تعالیٰ ہوئی تعالیٰ میں قرآن رہ لے دے اللہ رحمت من ربک مگر دا قرآن
رحمت تینا اللہ پری خودو تاسناو وای نخیستلو تانو دا قرآن رحمت تی پدی قرآن کی بیان دا رحمت تی دا چی بیانیگی قرآن چی کمزے بیانیگی دا اللہ رحمتون را وریگی سار وقتی زاخلو کی دا اللہ رحمتون را وریگی کسو کدرے دا اللہ رحمتون پی وریگی کسو کویختے دا اللہ رحمتون پی وریگی کروان دیو کولا دیو کناتے دا اللہ رحمتون پی وریگی دا انسان درې حالت دي یا د املاس وی یا ناس وی یا ولار وی الله وی په دې درو واړو حالاتو کې ما یاد کاو زما ذکر وکاو ما یاد کا سورہ نساء کې آیت 103 کې فضا قضیتم الصلاة واذکروا الله قیاما وقعودا وعلى جنوبکم کله چې پورا کوي تاسو مونږ یوازې مانځ کې مان مې یادوي بلکې د مانځ نه بهر مې یادوي اذا قضیتم الصلاة اس کله چې پورا کوي تاسو مونږ واذکروا الله یاد کوي الله قیاما وعلى باندې وقعودا او پنات باندې وعلى جنوبکم او پنخونو تاسو باندې یوازې مانځ کې مې یادوا اسی مې یادوا کنا څو کولا او کومناسي او کله چې د مؤمنانو صفات بیانینو الله وی سورہ آل عمران وګورئ آیت نمبر 190 191 ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم پدې کې دلیل دی په دا عقل منسوک دي الذين عقل آکسان دي يذكرون الله یادوي الله لرو قیاما پولاړي وقعودا پناته ولا جنوبهم او پاخونو د دې باندې الله یادې پملاسه پناسه پولاړي د الله رحمتونه پیوريږي قران چې بیانېږي کناسه او کملاسه او کولاندې قیامو قودا وانا جنوبهم کڅوک ملاسي د الله رحمتونه پیوريږي قران په بیانېږي او د اوري کڅوک نازي د الله رحمتونه پیوريږي قران په بیانېږي او د اوري او کده ولاد او کنا حکم لا سی دال رحمتنا پیوریږي الا رحمت من ربک لیکن دا قرآن دا رحمت ته طرف درفستانو دا قرآن رحمت ته دا رحمت کتاب دی دا قرآن شفانو دیلا کتاب دی دا قرآن پدې کې رحمتنا دا الله رحمتنا را وریږي قرآن پہ بیانیږي ان فی ذلک لرحمتان یقینا پر قرآن کې خامخا رحمت یقینا قرآن رحمت پر قرآن کې رحمت د نبی اسلام را لګل نه رحمت وما ارسلناک الا رحمت للعالمین ان را لګل موږ تنو مگر رحمت په د مخلوقاتو یا قرآن رحمت دې کې بیان د رحمت تابعداري د نبی اسلام او کا قرآن زکاو قرآن وانو عقیده توحید زکاو دا رحمت توحید زکا موحد شاو شرکیات پریږدو ان فی ذلک لرحمت یقینا پر قرآن کې خامخا رحمت خامخا بیان د رحمت عقیده د توحید زکاو تابعداري د نبی اسلام کو مَيُ تُعِّ الرَّسُولَ وَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ یا چې تابعداریو کا د پیغمبر علیہ السلام سورہ نساء اتیمات کې مَيُ تُعِّ الرَّسُولَ وَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ یا چې تابعداریو کا د پیغمبر علیہ السلام وَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ پتا کی سند تابعداریو کا د الله دا قرآن رحمت ان فی ذلک لرحمت یقینا پر قرآن کې خامخا رحمت دا قرآن رحمت دې قرآن کې بیان د رحمت اوس قسمت خلق دي چې څو قرآن بیانې څو قرآن ذکرې څو قرآن اوري دا قرآن رحمت دې قرآن کې رحمت ان فی ذلک لرحمتان یقینا په قرآن کې
خاص رحمت ته یقینا دا قرآن رحمت ته په دې قرآن کې بیان د رحمت ته ان فی ذلک لرحمتان یقینا په دې قرآن کې خاص رحمت ته دا قرآن رحمت ته په دې کې بیان د رحمت ته وګوره لکه سورې بقره وګوره آیت 156 اور 157 155 ما وبشر الصابرین امتحانات بیان کی پنځه امتحانات نو آخر کې دا آیات کې وایي 155 سورہ بقرہ وبشر الصابرین او زیرا کا صبر نہ کوتاو تکلیفونو مصیبتونو باندې صبر کړي الله تقسیم باندې صبر کړي الله په امتحانات راولي ولنبلونکم بشوا آیات سره نو ګوري 155 سورہ بقرہ ولنبلونکم او خامخ امتحان کوم غو تاسو باندې بشیء من الخوف وينشي سره دې د دشمن نو د دشمن یره بدر باندې راځي چې ومن وجني والجوع د لوګنو لوګتن بدر باندې راځي د امتحان دی ونقص من الاموال او کما دي د مالونو کمه بدر باندې راځي د امتحان دی سالورم والانفس تا په نفس باندې به تکلیفونه راځي امتحانات راځي مصیبتونه راځي والثمرات او د میوونو د کموالي د میوونو خوراکونه به در باندې کمیږي یا پنځه امتحانات ذکر کوم او قائد محترم شیخ القرآن سے فرمایي هفته کې ورځي پنځه ورځې امتحانات اخیری 2 ورځې د خوشاله او وانشین صابرین او زینور کان صبر نہ کوتاو زینور کا کلکو خلق ہوتاو چې تکلیفونو باندې صبر کوي تکلیفونو باندې مصیبتونو باندې صبر کوي صبر وکړه کې دوتا دیکھ لپی پار حال کې الذین آکسان اذا صابت مصیبت کلا چور سیګریتا تکلیفاو قالوا وای نه دا کده ساتو دی وای ان لله بشکم خاص الله لریو وإنا إليه راجعون ہمیشہ دی اللہ ته واپس کیدون کیو الله له واپس کیگو تکلیف باندې صبر کئ نو اولای کنا کسان علیهم پدی باندې صلات من ربهم افرین دے شاباش دے من ربهم در رب دینا ورحمه اور رحمت دا اللہ دے ان فی ذلک لرحمت سورہ عنکبوت کو یقینا پر بیان پر قرآن کے خامخا بیان در رحمت تے داوانی تکلیف رالو مصیبت رالو دا پاگے بانی صبرو کو دانا اللہ رحمت تے ازڑی دل مضبوط کو صلوات من ربک و رحمو شاباشین فرین دے طرفا طرف دینا و رحمو امربانی داؤں دا رحمت تے دا اللہ کہ تا تکلیف بانی صبرو کو دا بیان دے دا رحمتو ان فی ذالک اللہ رحمتان یقیناً پدے قرآن کے خاصا بیان دا رحمت دا رحمت دا بیان دا رحمت تکلیف بانتا صبر کو اللہ با اجر درکئی ان فی ذالک اللہ رحمتان تکلیفون مصیبتون برازی تا پہ صبر کو ومشر صابرین اور زیرہ کا صبرنا کوتا بقرہ 155 صبر دیو کو نو لائک علیم صلوات من رب و رحمہ دا کسان پدی بانی شاباشی دے طرفا طرف دینا و رحمہ او مہربانی داؤں اللہ با جنت در کی دا صبروں کو تکلیفوں باندھ دے صبروں کو دا بیان دا تچاو کو دا قرآن کو دا رحمت دا تچار و رسولوں وما ارسلناکا الا رحمتا للعالمین انہیں را لگل منگتانو مگر رحمتو اندر پارا دا مخلوقاتو الا رحمتا من ربک دا قرآن رحمت دا طرفا درمستانو پدی قرآن کے بیان دا رحمت تا صبر کو نوباشر صابرین زیر اور کا صبرنا کتاو اولائک علیہم صلوات من ربهم و رحمہ دا کسان پدی بانی شاباشر افرین دے طرفا درمت دینا و رحمہ و مہربانی داؤں دا تکلیف بانی صبروں کو دا اللہ رحمتنا دربانی راوری گی دا صبروں کو اللہ ہوئی پدی کسان باندی رحمت دی بانی مہربانی داؤں
مهربانی دا رب د دینا دا د الله رحمت ته دا قران دا د الله رحمت ته الا رحمت من ربک مگر رحمت د رفعت طرفا درم د دینا دا قران رحمت ته طرفا درم د دینا الا رحمت من ربک لیکن رحمت طرفا درم د دینا اور پسې لگا بقره کی آیت 178 گورا یو سلو اتاویما د قصاص بیانو کی احکام بیان کی او چې چار سره تکلیف د تو رسول معافی اور تو کا وګد آیات اخر کې وی ذالک تخفیف من ربهم دا دیتو یاداو اسانتیا راوتنو احکامو کې دا اسانتیاو میرا بكم طرف تاسو نو ورحمه او رحمت مهربانی داو ورحمه او رحمت او مهربانی داو ان فی ذلک لرحمتان بیشک بنی قرآن کې خاصا بیان در رحمت دا قرآن رحمت الا رحمت من ربک سورہ بنی اسرائیل کې الا رحمت من ربک مگر دا قرآن رحمت لیکن دا قرآن رحمت نبی علیہ السلام راتل دا رحمت وما ارسلناک الا رحمت للعالمین تکلیفونه مصیبتونه راځي وته به صبر کې دا الله رحمت چې زیر درکې وبشر الصابرین او زیر ورکړه صبر نه کوتام الله دل رزق درکې دا الله رحمت سورہ بنی اسرائیل کی سلام آیات کې وي دا الله رحمت سبقت رحمتي غضبي الله څومره مهربان دی دومره مهربان دی الله مور چې بابجي څومره مهربان دی د دین او یا درجه الله زیات مهربان دی په خپل باندې ان فی ذلک لرحمت یقینا پر قرآن کې خامخا رحمت خامخا بیان در رحمت او نو تفصیل وا ان شاء الله دی باندې بیا سوال کو واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین